ګرام کتون کو تاسو د دې ټولو غونډیانو خبرې اترې وره دي او دلته کومګه وګورو نو په دغه محله کې د چا سره هم شکایت نه راغلی نه چرته کې جنگ جګړه راغلی ده دلته کومګه وګورو پولیس د دې کور سیل کړی دی دې ته تاله لګولې ده او دلته کې یو پولیس اهلکار هم تعینات شوی دی چې دا شان د دې د کور نگرانی کوي دلته کې په محله کې دغه کوم چې د غونډیان دي هغه هم په دې انتظار دي چې دومره ظلم شوی دی په کار دا چې دې دې تفتیش وکړي شي او دې کې ملوث کسان دې کې فرق کردار ته ورسول شي دا دې چې کم حد پر استاد دې خبره ده نو سیټیانو محله کې بیا چې کم دا کاست دا زمونږ په پیښور کې بیوټي په لحاظ باندې انټیلیجنس یا په لحاظ باندې یو غټ نوم دی او دې خلکو چې دې د پاکستان د پاره او بل وطن خلتی او ډېر کلی کنټریبیوشن دی د دې مونږ سره چې څومره هم دا پاتې شوی دی دی په کم ډیپارټمنټ کې پاتې شوی دی ښه کنټریبیوټ کړی دا او ټول خلک منی په دې کیس کې چې کم تاسو خبره وکړه په دې کې خویندې او وروڼه چې دی هغې خپل کردار ادا کړی دی قوم او ملک د پاره او هغه کردار چې دی ډېر نیټ اینڈ کلین پاتې شوی بلې چې د ډېر کلوز نه چې دی دا خل چې دی پیژنمه چې دی هغه د پاره ملک او قوم د پاره خپل خدمات یې کړي حکومت وقت چې دی آ چې دی د داسې خلکو چې ان میرډ وي یا چې دی په خپله زندگی تیری په کور کې پراتی د هغوی وارثان چې دی د هغې هغه اوس به بعضې خلک به چې دی په خپلو رشته دارانو کې دولت دپاره جایداد دپاره خپل کسان مړه کړي که چېرته مونږ داسې کتلی دي چې یو فریق را مخکې شي ایف آی آر وکړي او بل ور سره شي هغه ور سره جوړه وکړي په داسې کیسونو کې په کار دی چې حکومت وقت چې دی هغه خپل کردار ادا کړي چې دې سړی چې دی ب خویندې وروڼو چې دی ان میرډ پاتې شي او ډېر ښکلی کردار یې ادا کړی دی دلته کې درې کسان درې د خار په منځ کې کسان مړه شوي دي آس پاس چا ته پتم نه لګي د دې نه دا هغې کړي کېږي چې دا یو منظم طریقې سره د دې مرډر شوی دی او د دې مرډر هغه کول په کار دی چې سی ایم شو آی جی شو هغه ته چې دی په سائنسی بنیاد باندې په ماډرن ډیوایس په ذریعے باندې چې د دې ټوله ډیټا کلیکټ کی بعد ټایم کې داسې هغې کړي کېږي چې په پوسټ مارټم کې پته نه لګي بعد ټایم کې خودکشي داسې وي چې هغې پته نه لګي چې کله زمونږ تفتیشي نظام مضبوط شي کرائم کنټرول به راشي خل به جرم طرف پلت توجه نه شي کولی او وایي چې یاره که زه جرم وکړم نو زه د انویسټیګیشن ایجنسۍ نه بچ کېدی نه شم زما غاړې ته بلات را دي او چې کله دا هغه ته هغه شي چې نه دا انویسټیګیشن زمونږ دومره کمزورې دی چې دی چې دی ما ته نه شي راړتی دی هغه وخت کې چې دی بیا دی کوشش کوي چې کرائم به ورځ په ورځ زیاتېږي نو زمونږ دلته کې د پولیس دا شی کردار پاتې شوی دی چې خپل افسرانې تر اوسه پورې چې دی هغې چې دی باره کې معلومات ونه کړی شو نو په دې کیس کې د دې کردار چې دی ډېر هغه دی بعد ټایم کې وګوره اشادیب والا کیس کې چې دی بیا فیک ویډیو چې دی جوړه کی دې شیزونو سره په معاشره کې چې دی په دې باندې هغه اعتماد ختم شو اوس چې دی خل چې دی پولیس سټیشن تم نه دی عزتدارې سړی چې دی نه ایف آی آر قدرې نه کوي وایي چې یاره دا به ما چې دی کوي بالکل چې اوغواړي هر یو شیش ته دی خو دلته کې که تاسو وګورئ په تاڼه کې چې مرزا صاحب خپله کورسۍ او دوه کورسۍ خود یې نورې ټولې کورسۍ غیب شي د هغې بنیادی مطلب دا دی چې سړی دې راشي او زمونږ چې کم مقصد خبره یې هغه دې کیږي نور دې نه کیږي دلته کې یو څه شی هغه دی دلته کې ستا چې دی د بجلی ریډنګ نه ستا پته لګي چې کدا مړ وو خو د دې به بجلی مجلی همداسې آن پاتې شوي که د شپې ټایم کې مړې وي دا هغه نه پوسټ مارټم نه دا پته لګي چې دا کله مړ شوي ستا د موبایل د هغه نه دا پته لګي چې دا کله هغه چا سره اخیری خبرې شوي دي هغې ته به پته لګي چې یاره د هغې موبایل ډیټا نه پته لګي چې یاره څومره وخت پورې چې دی د دې موبایل یوټیلایز کېدو ستا چې دی په سوشل میډیا باندې نن سبا هر یو سړی هغې د هغې نه پته لګي چې یاره دا څومره وخت پورې چې دی سوشل میډیا دې استعمالوله د دې چې دی دا پته لګي چې سحر به دې روټې ته راوتو گرمې به دې روټې ته راوتو دا ټول شیزونه چې دی کتلی کېږي چې په دې بنیاد باندې دی چې دی تفتیش چې وکړي
نو هغه اصلي مجرمانو ته چې دې دې را رسېدلی شي که کونډي بند وي د هغې جدای هغه دی چېره د څه ټایم دا کونډي یې کړې ده. بل چې دې چې ده سره په ټلیفون باندې د چا رابطه وي هغې کې لوکیشن پته لګي هغې کې چې دې دا پته لګي چې ټایمنګ څه دی. بیا چې دې د موبایل چې آن وي د ده جدای هغه کړی کېږي چې آف وي د ده جدا په سوشل میډیا په طریقه باندې چې دی د هغه پوره هغه چې دی ډیټا چیک کولی شي که د هغې سوشل میډیا اکاؤنٹ بھی پاگے بانے چیز پا سانتیا سارا چیک کے دے شی چیر دا سی اگر دے سنگ مڑشوی دی ولی مڑشوی دی ولی چکل انسان مری دا حالات چی دے ٹوٹلی یو انبیلیویبل یقین نو دے چی دے زندگی یو ڈیر غٹ نعمت تے او دا نعمت چی تانا دی نو دے دا پارا دے ڈیر منڈ تڑی وی دان بچ کولو کوشش کئی داشے او بیا چی زندگی پا داشے سٹیج بانے نو اچرته مرګ ته چې دی غاړه نه کېدی تبې ته غاړه کېدی خو مرګ ته نه کې د ده به چا علاج کړی هغه ډاکټران د اگزامین کی هغه خلط اگزامین کی نو دی به چې دی اصلي سړی ته ورسیږي. او که چرته اصلي سړی نن سبا دا د حکومت یې غدی ولې چې د ده په حق کې اوس پورې څوک نه دی راغلی هغې ته پکار ده چې دا نیچرل ډیت نه دی دی ته پکار ده چې راشي او خپل هغه سره په دې یعنی کہ کچر تا ټول متفق وی نو حکومت کچر تا د چرته ویل لیکړي چې خپل جائیداد چې دی یغه تا ورکي حکومت تا ورکي یا چرته چیرټی تا ورکي ارګنایزیشن تا ورکي چې د الله او د الله د رسول په طریقې باندې چرته جماعت تا ورکي نو هغه شذونه باغه یې کړی وی هغه نه بدا پته لګي چې فائدہ یې چاته وا او د دې چې جوندی او نقصان یې چاته. گراؤنڈ کتون کو داو د سیٹیان محلے کم پروگرام پائے کہ ممتا ستا اخول داغی گونڈیان چکم دی آگے ہم بار بار دا خبر کولا چې دا آبائی دل دا کہ آباد دی او شتمن خلق دی او دا دین علاوہ آغا ٹول نوکر پیش خلق کو آگے پا سرکاری اداروں کے پخخ اہدو باندے پاتی شوی دی او دا دے ملک خدمت اکڑے دے خوالے کنن داغی وارثان نشتا دے یا داغی نور رشتہ داران دل دا پا پی خبر کی نزدی نشتا نو داغی بیا دا حل لے چی دا آگے دا مرگ پتا ہم نہ لگی او کلا ہم دل تا کہ چی دا سی واقعہ مخه ته کیږي نو بیا د پولیس لپاره ډیر زیات لوی چیلنج جوړیږي او دا واقعیا هم د پولیس لپاره ډیر زیات لوی چیلنج په دې باندې جوړ شوی دی چې دلته کې تر اوسه پورې د دې د مرګ پتا نه ده لګېدلی چې د دې مرګ تر کومه پورې ملوث خلک په دې کې شته دی او یا د څه د وجنه د دې د مرګ شوی دی. دلته کې دغه درې واړه کسان په دغه کور کې تقریبا ویلې کیږي چې د هفتې نه زیات مړه پراتو. تاسو د هغوی ګاونډیانو خبرې هم واورېدی چې هغوی کله دا واقعہ پولیس ته رپورٹ کولا نو هغه ته معلومه شو چې دلته کې سمیل دی او دا سمیل د سره وجې پولیس راغله دی دا غې نه پسې کاروایی کړي دا او د غلاشونو چې کم دینو اغا اوم دغه غونډیانو په خپل لاسونو باندې هسپتال ته وړي دي. یقینا دغه غونډیان هم د دې مطالبه کوي چې دومره شریفان خلک دلته کې ژوند تیرولو په کار ده چې دغه د کم کسان چې مړ شوي دي د دې د قاتلانو پته ولګي او بیا معلومه شي چې د شاته څوک ملوث وو. دا د پولیس لپاره هم ډیر زیات لوی چیلنج دی او راتلونکي وخت په خای مونږ ته چې آیا د دې قاتلان گرفتاری کی کنه. زمونږ پولیس سره تفتیشي نظام چې کم دی نو هغه دومره ښه دی مضبوط دی او کنه دی مونږ ماډرن ټیکنالوژیز او ماډرن ډیوایسز په دې کې استعمالولی شو زمونږ سره مدد کولی شي کنه. دا به راتلونکي وخت ثابت دا وو د محله سیټیانو پروګرام او دا غي کیسه او دا غي د غونډیانو خبرې اترې. اوس بزو ثوابه طرف ته ثوابه طرف کې هم د ظلم انتها شوې ده د بجلی په تنازیا باندې د بجلی بل په تنازیا باندې جګړه شوې ده. مونږ وکړه چې 500 روپے بل راغلی او 100 ورځې وړاندې پای باندې جنگ جګړه شوه او یو تن راغلی د خپل خزم وجلی ده او خپل خواخې هم وجلی ده. دغلته کې دین علاوه یو زنانه په دې پیښه کې ژوبل شوی هم ده. هغه د مرګ نه بچ شوی ده خو په زخمی حالت کې اوس هم په هسپتال کې پرته ده. وخت دا به ثابتوي چې آیا دلته کې دا واقعې راځي د دې پشا باندې څه عناصر دي دغه قتل ولې وکړی شو خو د بجلی بل آیا صرف واقعي چې کوم دینو د جګړې دغه سبب جوړ شوی دی کنه دي شاته نور هم څه دي. بل خبره دا هم کیږي چې دغه کم ځانانه مړه شوی دا داغي په ګېډه باندې ماشوم هم وکم چې لا تر اوسه پورې د دنیا ته نور راغلی. دغه قتل پکې بل هم شوی دی او انتهایی ظلم شوی دی. په دې باندې به خبرې اترې کوو زوبا ثوابه ته د دغه کم کسان چې مړه شوی دي د دې خاندان والا سره به خبر کوو چې اصل کیسه سوا او دغه جنگ جګړه په څه باندې شو مونږ سره اوسئ.
ګرام کتون کو تاسو د دې ټولو غونډیانو خبره اترې وره دي او دلته کومګ وګورو نو په دغه محله کې د چا سره هم شکایت نه راغله نه چرته کې جنگ جګړه راغله دا دلته کومګ وګورو پولیس د دې کور سیل کړی دی ته تاله لګولې دا او دلته کې یو پولیس اهلکار هم تعینات شوی دی چې دا شاند دي د کور نگرانی کوي دلته کې په محله کې دغه کوم چې د غونډیان دی هغه هم په دې انتظار دي چې دومره ظلم شوی دی په کار دا چې د دې تفتیش وکړي شي او دې کې ملوث کسان دی کې فر کردار تا او رسولی شي دا دې چې کم حد پر استاد دی خبر ده نو سیټیانو محله کې بیا چې کم دا کاست ته دا زمونږه په پیښور کې بیوټی په لحاظ باندې انټیلیجنس په لحاظ باندې یو غټ نوم دی او دې خلکو چې دی د پاکستان د پاره او بل وطن خلتی او ډېر ښکلی کنټریبیوشن دی د دې مونږ سره چې څومره هم دا پاتې شوي دي دی په کم ڈپارٹمنٹ کی پاتشن دی خ کنٹریبیوٹ کرے دا او ٹول خل کی منی پدے کیس کی چکم تاسو خبرہ اکڑا پدے کی خوین دی او رونا چھ دی اگئی اخپل کردار ادا کرے دی قوم او ملک دا پارا او اگا کردار چھ دی دیر نیٹ اینڈ کلین پاتے شوے والے چھ دی دیر کلوز نا چھ دی دا خل چھ دی پی جنما چدی دی غدا پار ملک و قوم دا پار خپل خدمات کڑے حکومت وقت چدی آ چدی دا داش خلق چ ان میرڈ وی یا چدی پخپل زندگی تیرے پکور کی پراتی دا اغی وارثان چدی دا اغی بعض خل ب چدی پخپل و رشتہ دارانو کے دولت دا پار جائیداد دا پار خپل کسان مڑکی کہ چرتا مونگا داشین کتلی دی چھ یو فریق رامہ کی شی ایف آئی آر ہو کی ابل اور سرش یا غور سر جوڑا ہو کی پا داشین کی سنو کی پکار دائی چھ حکومت وقت چھ دے اگا خپل کردار ادا کی چھ دے سڑی چھ دے با خوین دے رونو چھ دے ان میرڈ پا دے شی دے کل کردار ادا کرے دے دل تک درے کسان درے خار پمینز کی کسان مرشوی دی آس پاس چاہ تا پتم نہ لگی دا دین دا اغه کړي کیږي چې دا یو منظم طریقې سره د دې مرډر شوی دی او د دې مرډر یو کول پکار دی چې سی ایم شو آی جی شو هغه ته چې دی په ساينسي بنیاد باندې په ماډرن ډیوایس په ذریعه باندې چې د دې ټوله ډیټا کلیکټ کی بعد ټایم کې دا چې اغه کړي کیږي چې په پوسټ مارټم کې پته نه لګي بعد ټایم کې خودکشي دا شوی چې هغه پته نه لګي چکل زمونگ تبتیشی نظام مضبوط شی کرائم کنٹرول برا شی خل با جرم تر پلت توجہ نشی کولے آو وی چیرہ کا زد جرم حکم نو زد انویسٹیگیشن ایجنسی نا بچ کے دے نشما زما گاڑی تب لات را دی او چکل دا یغتا یغشی چنا دا انویسٹیگیشن زمونگ دمر کمزور دے چی دے ما تا نشی را رتے دے آگا وقت کے چی دے بیا دی کوشش کئی چی کرائم با ورس پا ورس زیاتی گی نو زمونگا دلتا که دا پولیس داشن کردار پاتے شوے دے چی خپل افسرانی تر اوزا پوری چی دی اگی چی دی بارا کی معلومات اونکڑی چو نو پا دی کیس کی دا دی کردار چی دی دیر اگ دے بعد ٹیم کیو گورا آشازیب والا کیس کی چی دی بیا فیک ویڈیو چی دی جوڑا کی دیش شیزنو سرا پا معاشرہ کی چی دی پا دی بانے اگا اعتماد ختم شو اس چی دی خل چی دی پولیس سٹیشن تم ندی عزتدار سڑے چی دی نک ایف آئی آر کا درے نکایا وہ چیئر دیا ما چی دے ایک کئی بالکل جی چی اوکواڑی ہر یو شیش تا دے خود دل تا کی کتا سو گوری پتانا کے چی مرزا سے اخپلا کور سے او دو کور سے خود ہی نوری ٹوری کور سے غیب شی داغی بنیادی مطلب دا دے چی سڑے دے راشی و زمان چی کم مقتد خبر ہے اگدی کی گی نور دے نکی گی دل تا کی او سشے اگدے دل تا کی ستا چی دے د بجلی ریڈنگ نستا پتہ لگی چھے کدا مڑو خود دا دی با بجلی مجلی انداشیں آن پاتے شیوی کدا شپی ٹیم کی مڑی وی دا اغنا پوست مارٹم ندا پتہ لگی چھے دا کلا مڑی شیوی ستا دا موبائل دا اغنا دا پتہ لگی چھے دا کلا اغنا چا سر آخری خبری شیوی دی آگی تا با پتہ لگی چھے اردا دا اغی موبائل ڈیٹا نا پتہ لگی چھے اردا سمرا وقت پر رسی دی دا دی موبائل یوٹلائز کی دو ستا چھے دی پا سوشل میڈیا بانی ننسا با ہریو سڑے گئی دا اغی نا پتہ لگی چھے اردا سمرا وقت پر رسی دی سوشل میڈیا دی استعمال ہولا د دې چې دی دا پته لګي چې سحر به دې روټې ته راوتو ګرمې به دې روټې ته راوتو دا ټول شي زونه چې دی کتلې کیږي چې په دې بنیاد باندې دې چې دی تفتیش چې وکړي
نو اغه اصلي مجرمانو ته چې دی را رسیدل شي ک کونډي بند وي د اغه جدای اغه چیر د سټم د کونډي کړي دا بل چې دی چې د سره په ټلیفون باندې د چا رابطي اغه کی لوکیشن پته لګي اغه کی چې دی دا پته لګي چې ټایمینګ څه دی بیا چې دی د موبایل چې آن وي د جدای اغه کړي کیږي چې آف وي د جدا په سوشل میډیا په طریقه باندې چې دی داغه پورا اغه چې دی ډیټا چې کولی شي کداغي سوشل میڈیا اکاؤنٹ بھی پا گئے بانے چیز پاسانتیا سارا چیک کے دے شی چیرہ دا سیغ دے سنگ مڑ شوی دی ولی مڑ شوی دی ولی چکل انسان مری دا, دا حالات چی دے ٹوٹلی یو انبیلیویبل یقین نو دے چی دے زندگی یو ڈیر غٹ نعمت تے او دا نعمت چی تانا دی نو دے دا پارا دے دیر منڈ تڑے وی دان بچ کولو کوشش کئی داشے او بیا چی زندگی پا داشے سٹیج بانے اچر تم مرگ تا چی دے غاڑا نک کی دے تبی تا غاڑا کی دے خو مرگ تا نیخ کی دا دبا چا علاج کردی اگا ڈاکٹران دے اگزامین کی اگا خلط اگزامین کی نو دی بچ دے اصلی سڑی تا اورا سی گی او کچر تا اصلی سڑی دن سبا دا دا حکومت اگا دے ولی چی دا دا پا حق کے او سا پوری سوک ندی راغلی اگی تا پکار دا چن دا نیچرل ڈیت ندے دی تا پکار دا چی راشی او خپل اگا سرا پدې یل کې کچرته ټول متفق وي نو حکومت کچرته د چرته ویل لیکړي چې خپل جائیداد چې دی یغه ته ورکې حکومت ته ورکې یا چرته چیرټی ته ورکې ارګنایزیشن ته ورکې چې د الله او د الله د رسول په طریقې باندې چرته جماعت ته ورکې نو هغه شذورو باغې کړی وي هغه نه بدا پته لګي چې فائدہ یې چاته وا او د دې چې جوندی او نقصان یې چاته گراؤنڈ کتون کو داو د سیٹیانے محلے کم پروگرام پائے کہ مونگتا ستا او خول داغی گونڈیان چکم دی آگے ہم بار بار دا خبر کولا چې دا آبائی دل دا کے آباد دی او شتمن خلق دی او دا دین علاوہ آگا ٹول نوکر پیشہ خلقو آگے پا سرکاری اداروں کے پخخ عہدو باندھے پاتی شوی دی او دا دے ملک خدمت اکڑے دے خوالے کنن داغی وارثان نشتا دے یا داغی نور رشتہ داران دل دا پا پی خبر کی نزدی نشتا نو داغی بیا دا حل لے چې دا آگے د مرگ پتہ ہم نہ لگی او کلا ہم دل تک چدا سے واقعہ مخې ته کیږي نو بیا د پولیس لپاره ډیر زیات لوی چیلنج جوړیږي او دا واقعیا هم د پولیس لپاره ډیر زیات لوی چیلنج په دې باندې جوړ شوی دی چې دلته کې تر اوسه پورې د دې د مرګ پتا نه ده لګېدلې چې د دې مرګ تر کومه پورې ملوث خلک په دې کې شته دی او یا د څه د وجنا د دې د مرګ شوی دی دلته کې دغه درې واړه کسان په دغه کور کې تقریبا ویلې کیږي چې د هفتې نه زیات مړه پراتو تاسو د هغې ګاونډیانو خبرې هم واورېدې چې هغې کله دا واقعیا پولیس ته رپورٹ کولا نو هغه ته معلومه شو چې دلته کې سمیل دی او دا سمیل د سره وجې پولیس راغلې دی دا غې نه پسې کاروایی کړې دا او دغه لاشونه چې کوم دینو هغه هم دغه غونډیانو په خپل لاسونو باندې هسپتال ته وړي دي یقینا دغه غونډیان هم د دې مطالبه کوي چې دومره شریفان خلک او دلته کې ژوند تیرولو په کار ده چې دغه د کم کسان چې مړ شوي دي د دې د قاتلانو پته ولګي او بیا معلومه شي چې د شاته څوک ملوثو دا د پولیس لپاره هم ډیر زیات لوی چیلنج دی او راتلونکو وخت په خای مونږ ته چې آیا د دې قاتلان گرفتاری کی کنه زمونږ پولیس سره تفتیشي نظام چې کوم دی نو هغه دومره ښه دی مضبوط دی او کنه دی مونږه ماډرن ټیکنالوژیز او ماډرن ډیوایسز په دې کې استعمالولی شو زمونږ سره مدد کولی شي کنه دا به راتلونکو وخت ثابت داو د محله سیټیانو پروګرام او دا غي کیسه او دا غي د غونډیانو خبرې اترې اوس بزو ثوابې طرف ته ثوابې طرف کې هم د ظلم انتها شوه دا د بجلی په تنازیا باندې د بجلی بل په تنازیا باندې جګړه شوه دا مونږه وکړه چې 500 روپے بل راغله او 100 ورځې وړاندې پای باندې جنگ جګړه شو او یو تن راغله د خپل خزم وجلې دا او خپل خواخې هم وجلې دا دغه تک دین علاوه یو زنانه په دې پیښه کې جوبل شوی هم دا هغه د مرګ نه بچوي دا خو په زخمی حالت کې اوس هم په هسپتال کې پرته ده وخت دا به ثابتې چې آیا دلته کې دا واقعي راځي د دې پشا باندې سه عناصر دي دغه قتل ولې وکړې شو خو د بجلی بل آیا صرف واقعي چې کوم دینو دی جګړې دغه سبب جوړ شوی دی کنه دی شاته نور هم سي بل خبره دا هم کیږي چې دغه کم ځانانه مړه شوی دا داغي په گیډه باندې ماشوم هم وکم چې لا تر اوسه پورې د دنیا ته نور راغلی دغه قتل پکې بل هم شوی دی او انتهایی ظلم شوی دی په دې باندې به خبرې اترې کوو زبا ثوابې ته د دغه کم کسان چې مړه شوی دي د دې خاندان وال سره خبر کوو چې اصل کیسه سوا او دغه جنگ جګړه په سبا باندې شو مونږ سره اوسئ
ګرام کتون کو تاسو د دې ټولو غونډیانو خبرې اترې ووري دي او دلته کومګه وګورونو په دغه محله کې د چا سره هم شکایت نه راغله نه چرته کې جنگ جګړه راغله دا دلته کومګه وګورو پولیس د دې کور سیل کړي دي ته تاله لګولې دا او دلته کې یو پولیس اهلکار هم تعینات شوی دی چې دا شان د دې د کور نگرانی کوي دلته کې په محله کې دغه کوم چې د غونډیان دي هغه هم په دې انتظار دي چې دومره ظلم شوی دی په کار دا چې د دې تفتیش وکړي شي او دې کې ملوث کسان دې کې فرق کردار ته ورسول شي دا دې چې کم حد پر استاد دې خبره ده نو سیټیانو محله کې بیا چې کم دا کاست دا زمونږ په پیښور کې بیوټي په لحاظ باندې انټیلیجنس یا په لحاظ باندې یو غټ نوم دی او دې خلکو چې دې د پاکستان د پاره او بل وطن خلتی او ډېر کلی کنټریبیوشن دی د دې مونږ سره چې څومره هم دا پاتې شوی دی دی په کم ډیپارټمنټ کې پاتې شوی دی ښه کنټریبیوټ کړی دا او ټول خلک یې منی په دې کیس کې چې کم تاسو خبره وکړه په دې کې خویندې او وروڼه چې دی هغې خپل کردار ادا کړی دی قوم او ملک دپاره او هغه کردار چې دی ډېر نیټ اینڈ کلین پاتې شوی بلې چې د ډېر کلوز نه چې دی دا خل چې دی پیژنما چې دی هغه دپاره ملک او قوم دپاره خپل خدمات یې کړي حکومت وقت چې دی آ چې دی د داسې خلکو چې ان میرډ وي یا چې دی په خپل زندگی تیری په کور کې پراتی د هغې وارثان چې دی د هغې اوس به بعضې خل به چې دی په خپلو رشته دارانو کې دولت دپاره جایداد دپاره خپل کسان مړه کړي که چېرته مونږ داسې کتلی دي چې یو فریق را مخکې شي ایف آی آر وکړي او بل ورسره شي هغه ورسره جوړه وکړي په داسې کیسونو کې په کار دی چې حکومت وقت چې دی هغه خپل کردار ادا کړي چې دې سړی چې دی ب خویندې وروڼو چې دی ان میرډ پاتې شي او ډېر ښکلی کردار یې ادا کړی دی دلته کې درې کسان درې د خار په میز کې کسان مړه شوي دي آس پاس چا ته پتم نه لګي د دې نه دا هغې کړي کېږي چې دا یو منظم طریقې سره د دې مرډر شوی دی او د دې مرډر هغه کول پکار دی چې سی ایم شو آی جی شو هغه ته چې دی په سائنسی بنیاد باندې په ماډرن ډیوایس په ذریعے باندې چې د دې ټوله ډیټا کلیکټ کی بعد ټایم کې داسې هغه کړي کیږي چې په پوسټ مارټم کې پته نه لګي بعد ټایم کې خودکشي داسې وي چې هغه پته نه لګي چې کله زمونږ تپتیشي نظام مضبوط شي کرائم کنټرول براشي خل به جرم تر خپل توجه نه شي کولای او وی چې را کړه جرم وکم نو زه د انویسټیګیشن ایجنسی نه بچ کېدې نه شم زما غاړی ته بلات را دي او چې کله دا هغه ته هغه شي چې نه دا انویسټیګیشن زمونږ دومره کمزورې دی چې دی چې دی ما ته نشي راړتې هغه وخت کې چې دی بیا دی کوشش کوي چې کرائم به ورځ په ورځ زیاتېږي نو زمونږ دلته کې د پولیس دا شی کردار پاتې شوی دی چې خپل افسران یې تر اوسه پورې چې دی هغې چې دی باره کې معلومات ونه کړی شو نو په دې کیس کې د دې کردار چې دی ډېر هغه دی بعد ټایم کې وګوره اشادیب والا کیس کې چې دی بیا فیک ویډیو چې دی جوړه کی دی شیزونو سره په معاشره کې چې دی په دې باندې هغه اعتماد ختم شو اوس چې دی خل چې دی پولیس سټیشن تم نه دی عزتدار سړی چې دی نه ایف آی آر قدرې نه کوي وایي چې یار دیا به ما چې دی کوي بالکل جی چې وغواړي هر یو شیش ته دی خو دلته کې که تاسو وګورئ په تاڼه کې چې مرزا صاحب خپل کورسی او دوه کورسی خود یې نورې ټولې کورسی غیب شي د هغې بنیادی مطلب دا دی چې سړی دې راشي او زموږ چې کم مقصد خبره یې هغه دې کیږي نور دې نه کیږي دلته کې اوس څه شی هغه دی دلته کې ستا چې دی د بجلی ریډنګ نه ستا پته لګي چې کدا مړ خو د دې به بجلی مجلی هم داسې آن پاتې شوي که د شپې ټایم کې مړې وي دا هغه نه پوسټ مارټم نه دا پته لګي چې دا کله مړ شي ستا د موبایل د هغه نه دا پته لګي چې دا کله هغه چا سره اخیری خبرې شوې دي هغې ته به پته لګي چې یاره د هغې موبایل ډیټا نه پته لګي چې یاره څومره وخت پورې چې دی د دې موبایل یوټیلایز کېدو ستا چې دی په سوشل میډیا باندې نن سبا هر یو سړی هغې د هغې نه پته لګي چې یاره دا څومره وخت پورې چې دی سوشل میډیا دې استعمالوله د دې چې دی دا پته لګي چې سحر به دې روټې ته راوتو غرمې به دې روټې ته راوتو دا ټول شي زونه چې دی کتلې کیږي چې په دې بنیاد باندې دی چې دی تفتیش چې وکړي
نو اگر اصلی مجرمانو ته چې دی دی را رسیدلی شي که کونډي بند وي د هغې جدای هغه دی چېره د څه ټایم دا کونډي یې کړې ده بل چې دی چې ده سره په ټلیفون باندې د چا رابطه وي هغې کې لوکیشن پته لګي هغې کې چې دی دا پته لګي چې ټایمنګ څه دی بیا چې دی د ده موبایل چې آن وي د ده جدای هغه کړې کېږي چې آف وي د ده جدا په سوشل میډیا په طریقه باندې چې دی دی د هغه پوره هغه چې دی ډیټا کولی شي که د هغې سوشل میڈیا اکاؤنٹ بھی پا گئے بانے چیز پاسانتیا سارا چیک کے دے شی چیرا دا سیغ دے سنگ مڑشوی دی ولی مڑشوی دی ولی چکل انسان مری دا حالات چی دے ٹوٹلی یو انبیلیویبل یقین دے چی دے زندگی یو ڈیر غٹ نعمت تے او دا نعمت چی تانا دی نو دے دا پارا دے دیر منڈ تڑی وی دان بچ کولو کوشش کئی داشے او بیا چی زندگی پا داشے سٹیج بانے نو اچرته مرګ ته چې دی غاړه نه کېدی تبې ته غاړه کېدی خو مرګ ته نه کې د ده بچا علاج کړی هغه ډاکټران دې اگزامین کی هغه خلط اگزامین کی نو دی بچ دې اصلي سړی ته ورسیږي او که چرته اصلي سړی دن سبا دا د حکومت یې غدې ولې چې د ده په حق کې اوس پورې څوک نه دی راغلی هغې ته په کار ده چې دا نیچرل ډیت نه دی دی ته په کار ده چې راشي او خپل هغه سره په دې یعنی کہ کچر تر ټول متفق وی نو حکومت کچر تر د چرت ویل لیکړي چې خپل جائیداد چې دی یغه تا ور کوي حکومت تا ور کوي یا چرت چر چرټی تا ور کوي ارګنایزیشن تا ور کوي چې د الله او د الله د رسول په طریقې باندې د چرت جماعت تا ور کوي نو هغه شذور باغه یې کړی وی هغه نه بدا پته لګي چې فائدې چاته وا او د دې چې جوندی او نقصان یې چاته ګران کتونکو داو د سیټیانې محلې کم پروګرام پای کې مونږ تاسو ته او خول دا غي غونډیان چې کوم دي هغه هم بار بار دا خبره کوله چې دا آبای دلته کې آباد دي او شتمن خلک دي او د دینه علاوه هغه ټول نوکر پېشه خلکو هغه په سرکاري ادارو کې پخخ عہدو باندې پاتې شوی دي او د دې ملک خدمت کړي دي خو ولې کنن دا غي وارثان نشته دي یا دا غي نور رشتہ داران دلته په خبر کې نږدې نشته نو دا غي بیا دا حل چې دا هغه د مرګ پته هم نه لګي او کله هم دلته کې چې داسې واقعیا پولیس ډیر زیات بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام جرم و سزا سرا عظیم ضیاء اللہ گرانو کتونکو سو ورځې وړاندې په پېښور په سیټیانو محله کې یو پېښه رامخته شوې وه پای کې یو ورور او دوه خویندې په کور کې مړه پراته که موږ وګورو د هغې لاشونه هم ډېر زیات خراب شوي وو او هغه پولیس دا وایي چې دا د یو هفتې نه زیات دلته کې مړه پراته دي د هغې تر اوسه پورې لاس پته نه ده لګېدلې چې دا دې مرګ د څه د وجې رامخته شوی دی خو پولیس دا وایي چې کېدای شي د دې چا ته چا په خوراک کې څه داسې سیزونه ورکړي زهر ورکړي او هغې د وجې دې مرګ شوی وي خو تر اوسه پورې داسې فرانزیک رپورټ د دې لا تر اوسه نه دی راغلی زه به د هغې دغه ګاونډیانو سره به خبرې کوو چې دلته کې هغې د څومره ټایم نه آباد وو د هغې ژوند خلکو سره دلته کې څنګه تیرې دو آیا دلته کې چا سره جنگ جګړه سره دښمنی خونه وا په دې باندې به خبرې اترې کوو او بیا به د پولیس موقف هم په دې باندې لو چې تر اوسه پورې په دې کیس کې څومره پرمختګ شوی دی نو موږ سره اوسې زو د هغې ګاونډیانو سره خبرې اترې کوو ګرانو کتونکو دا وخت موجود یو د پېښور سیټیانو محله کې په دې محله کې دا پېښه رامخته شوې وه دا هغه کور دی دلته کې تاسو ته که کیمرامین او خی په دې کور کې دا پېښه رامخته شوې وه سرفراز کوم چې په راجا باندې مشهور و دا هغه سره د دوو خویندو په دې کور کې مړ پروت و او د هغې دغه لاشونه چې کوم دی نو بیا پولیس راغله او هغه یوړ د هغې پوسټ مارټم وشو او د هغې رپورټ لا تر اوسه پورې نه دی راغلی حالانکه د هغې جنازې هم وشوې په دې محلهدارو سره به خبرې کوو دلته کې چې دی کم دلته کې مالتیان دي ګاونډیان دي په هغې اړه سره خبرې کوو چې دلته کې دی ژوند څنګه تیرولو د دې دلته کې څنګه وخت تیر شوی دی تر اوسه پورې آیا چا سره جنگ جګړې دلته کې دی ګاونډیانو سره څنګه حالاتو کې ژوند تیرولو دی سره څنګه مړې ژوندې کړې په دې باندې خبرې کوو د دې محلې یو تن را سره موجود دی دا راته وایي وروره چې تاسو د څومره ټایم نه دلته کې دا سرفراز دی پیژند یاره جی زمون خو پیدا شوم د سیټیانو مالی دی او د سجو خور سره زما د ماما کور دی او د جمعه اکثر راځو موزلا نو تاسو دینه اندازه لګولې شي چې د دې دوه مشرانو د جمعه چې دی کنه د الله په نوم باندې توقف کړي جمعه دې جوړ کړي دي نو سلوي قانون خو زه دلته نیم چې د دې دوه چا سره نه جګړه نه سو خپل بتلو خپل وراتلو زه دوه ډیر یو انسانيت او یو ډیر خجون دلته تیر کړي دی هغه دو خو افسوس دا دی چې ما سره زیاته کړي نن تاریخ پورې دا غصه پته نه لګیدا نو هغه غریب من اندازې حل کې پروت چې تاسو بدن نه تلې نو چې پہلا ځل مونږ عیدی والا رغوختل نو هغه غریبانان لاړل بیا ورپسې مونږ ون ون ٹو ٹو والا رغوختل
اگر آلل اغم اور پسی لاڑل نو زمونگ دا تحصیل تانے سے چو سے پاکے دو بار بار ملاول بار بار بے ملاول اخیرہ کی دا ون من ٹو ٹو چی کم مشاران دی اگر دا مونگا ملاو کو اگر آلل نو دا زمونگ دا مالے والا دلتا دا یاسین بائی دے دا حرون بائی دے یو دلتا برا الگ تے سلور پنزا لکان دی چی اگر دو رالل دلتا دننا لاڑل اگر ڈیٹس باڈیز اچت کل تاسو دوم را اندازو کوئی چی دی کم از کم وہ اتو روزو نا دننا مڑا پاتو چاویشتی ہو یا سکڑو او غالباً داغا رپورٹ بم دی دوڑی دی اسپتال پاسماٹم نو آگے نہ بعد دے دو چیتا سو سوچو کہ دے دو یو ڈی ایچ جی دے اغم دے دو اخپل دے کاشف عالم نو نا پورے داغے دو سپت ہونے لگے دا جی پنجا شپا گو روزو نہ دن گندا بوئیں بارات لو نو آخر دلتا دا مالی والا خلق راغون شاقی دو ویل چی آدھا دن نہ دوم را گندا بوئیں دے بیا دا زمون مرگرے بر روخ تو دی دو دازے کلاو گو نہ دن غریب درے وانا دا سی پراتو جی دا انسان دا کتو نو جی لکه انسان ممدا سے حل کی پروتیو بیا خلکو دومره نفرت چې دا کم سرکار ادارو ولله پیسې ملاوی کی دی باندې چې اغه دو چتو دو نه کاسر شو تخت دل بیا مونږه بار رو غختل زمونږ دی مالی ولا کسانو دو درې 1122 والو سه زمونږ دا ملګریو دی دو هغه ډډ باډی رو چت کل نو هغه چنجی پکې شو جی هغه په میډیا باندې غالبا هغه شو شی وین دی هغه ډډ باډی نو تاسو سوچو کی پولیس والا تم ز بار بار هم دغه زمونږ ریکوست دی چې دغه رن خلکو لاس نیمه دی شي چې اینده دا پار سوک دا سی کارونه کی نو چې دا غران خلکو چې مونږه مخنیوي ونه کو دي دوه بار بار ومدا کارونه کوي دا خو یو خلکو او خلکو سره دا غران کار کول دا ناجیز ده چې ډیره ناجیز ده انسان سره دا سي حالت باندې بیا دا یو خور نه بل خور بیا ور سره هغه دا یو خور خو بالکل بیمار او د پکټ باندې پرته و نو تاسو سوچو چې یو زنانه پکټ باندې پرته یو هغه سره دا سي ظلم وشي نو دا یو هم نه درې وانه په اني ټایم باندې مړ کېدل دا یو اتفاق نه شي کېدی جی دی سمرا رونا خویند دل تکی ٹوٹل دی سمرا کسان دل تجون تے رولو دی نور رونا خویند چرتا کیو دی خاندان نور کسان چرتا دی دد خاندان کی ہومنگ جی یو اغه پی جنو جی گم حیات آباد کی سی گیو یو جی دے کنا ڈی جی دے اسلام آباد کی کاشف عالم دا نوم دے دا سر مونگا سلام دوام شوی دا دا دو کسان ہومنگ پی جنو نور دد مونگا خپل رشتہ دار ندی کتلی او بل دا دد دو رونا نور او زما په خیال دد یو رو ڈاکٹر او یو خور ڈاکٹر اوا نو دا سلور خویندې او غالباً دورو نه ده داسې وو نو هغې کې دا نور مړه شو دا غریبانان پاتې شو دوی دو ودونه نو کړي نو دوی دو دا جومات هم الله په نوم باندې وقف کړی دی خو افسوس په دې باندې بیا هم کېږي نن تاریخ پر خلکو پته ونه لګې دی چې چا دا هغه کړی دی او دومره دی کسانو دا هغه وخت کې حاضر وخت دا مل چې یار دا څه وجه چې کېدی شي او نن تاریخ پورې دا سر رپورٹ هم رانول د پولیس طرف چې سیکشن یوه نه غشتو یا صحیح صاحب دی خو کم از کم پولیس له نور ادارو له پکار دی چې دا رنگ دی خلکو چې چا هم دا کړی دی دا کم از کم دا غیل هغه قانوني طور باندې دا غیل سزا ملاوېدل پکار دی چې آئنده دا پر څوک دا رنگ حرکت ونه کیږي صحیح دا سیټیانو دا محله ډیر مشهور ده په پیښور کې کومګو ګورو پدې کې ابایي خلک دلته کې د پیښور خار چې کوم دین واغه آباد دي پدې محله کې تاسو هم جون کوي تاسو تک را تک بو پدې زبان دیږي سره ملاوي دي چرته غب شپ وسې لګیدل د غلطه کې چې یاره تاسو واده ولې نه کوي سو وجه دا تاسو دلته کې عمر تیر وي هغه سره جی دا غي یو خاص مرګرو د جګم مشر دی غیور سیټي دا دا خاص مرګرو نو بس هغه تاسو ته بوسې مار سړی خپل یو مجبوری نو هغه اخیری عمر کې ویل چې زبا واده کوم خو چې داسې جنې ملاو شي چې هغه کم موسم تعلیم یافته ای نو نن سبا سو غاړه کې دیږي هغه سړی ډېر خو زمو مالک دی سیټیانو مالک دی یو سیټیان او یو دغه خلک دي دو تقریبا دی 40 سال مخ په لوګو دی 40 سال عمر کې دو چا سره جګړه نه دا کړي واقعي دی سیټیانو دی دو داسې وخت تیر کو خپل زی خپل راځي بس دا دی دو دلته باندې سو دی زی باندې نو هغه بس هر ټیم اخبار به ویلو او نور الحمدللہ هغه مونږ داسې نه لیدل چا سره چتو رانه کړی یا دغه کړی بس خپل جون به تیرولو جی چا سره سلام دوام نه ودی علاقہ کې بس خپل بتلو مرګرو کې یو غیور سیټي د کوم مشر دغه خاص مرګرو جی صحیح گاؤں کتن کو تاسو د دې دغه غونډي خبرې اترې وری دی دلته کې نور غونډیان هم د دې موجود دي اغه سره به هم خبرې اترې کوو چې را اغه دغه ټیم کې دا څنګه ریسکیو ک څنګه رااله څنګه روچت ک او پولیس ته څنګه اطلاع ملو شو په دې باندې بعد د نور غونډیانو سره هم خبرې کوو گرانو کتن کو دا وخ را سره د مرحوم سرفراز یو بل غونډي موجود دی دې په هغه شپه باندې دلته موجود یو او پولیس ته اطلاع ورکا او دا اغه مړي هم دوی راوستي په دې باندې باندې سره خبرې اترې کوو جدارته وای چې دغه تاسو ته څنګه پته ولګی دا په دې محله کې پولیس تم څنګه اطلاع ورکا دا غي ریسکیو څنګه شو دا غي باډیز هسپتال ته څنګه یوړل شو دا بسم الله الرحمن الرحیم په خوځدا ومن چې
زمون لکه دا سمره گاونډیانو کنه جدی و لکه هر روزانه په دیو کډکی کې روزانه ناسو او لکه دیو هفته دا بیخی غیب وو نو بیا دی کې دی گاونډیانو مو ویل چې یار دا څنګه چلې ستوکشتنه نو دی کې بیا داسې د بارانونو ورځې وي بارانونو نو دی کې هلکه هلکه مدم شانتی او بدبو چالو شوه نو بیا دا گاونډیان در ووتل او دی راټول شو چې یار دا څنګه چل دی بدبو دا ورځ په ورځ زیاتیږي نو دی حالانکه مان دی بیا دی خلکو دا لکه ډایرکټ چالم پته نو چې دی کور کې داسې څه چل شي نو دی بیا خپل مند نه دا اندازه واخسته چې یار دا یو هفتې نه دا سړی غیب دی نه چا سره رابطه کیږي نه چا سره سب پته لګي نو جی بیا دی گاونډیانو د دې فون نمبر ملاو کو حالانکه پاغ شپه مان دی هر گاونډي 20-20 رنگونه دی د لکړی دی خو چا ریسیو کړی نه دی بیا حالانکه دی د به اخبار ولا تاسو را دا کیمرمن کو خې دا لاندې گیټ کې ودی دی یو اخبار ولا راتلو اخبارونه موجود پراتو او چا نه اوچت کړی نو چې کله گیټ له خلک نږدې شو لاندې نسمیل نورم تی شو نو بیا دا مونږ بیا مونږ له وینا مونږ ټولو غلې بیا ما ایس ایچ او صاحب کم زمونږ د کوتوالی تانی دی مونږ هغه له وینا وکړه په موجوده ټایم بیا هغه ټوله تانه زیره شوه بیا ایس ایچ او صاحب خپل هلکارو خېجول بره کټکې ماته که په هغه باندې گیټ کولاو شو نو چې کله مونږ دننه لاړو چې مونږ وکتل نو درې واڼه ډېر باډیز لکه د کتوم نو بدبوی ډېره انتهایي کړې وه او ډیر خراب حالات کې پرتو چا کته نشو چې بیا یې نه پس جی ایدی والا لا کالو کو نه خیر دی کې بیا پولیس افسران را لغوم دا چیک کړل خو بیا کله ایدی والا را ل نو هغه چې کله دا او قتل نو هغه الټیانې په ولګې دی انتهایی دی حالات کې خراب وو حالانکه هغه بس لاړ هغه زمونږ د وس کار نه دی بیا ډبل ون ډبل ټو والا ایس ایچ او صاحب ته ډېر فونونه آل افسرانو ته وویل هغه چې را ل لغوم وکتل خو هغه سجیز لګونونی ولو خو خیر بهر علی کې دوه افسران دا سیو چې غو ځانونی ولو او بیا زمون د علاقې کم الکان او تکړه او بزغو سره شول او دوه کان او دا غو چې سره کم دا د ایمرجنسی کې بیډز دي د کې مونږ جی هغه کم هغه ایدو پاغه کې پراتو دا توشکو کې نو ماغه کې لپیټ کړو او پامه کې وباسل بیا دی دو پولیس والا پوسټمارټم لا شیر په هسپتال ته وړل جی دلته کې اغي بجون تی رول او اغي زویفم او داغي کار روزګار هم نو دلته کې ابایي اغي په دغه کور کې وو اغي چې کوم دین ودونه هم نو کړی د دې د کور خرچي وسنګ چلې دی د خپل جون څنګه تی رول حالانکه دا د سیو چې دا سلور خوریانې دورونو او ټول د دې دوه کشرانو خوریانو نه اله و دا ټولم سرکاري نو کارانو دې کې مشرور او اغا لګول نو مو جی ام ډاکټرو او سرکاری سشی محکمه کې مو او پخپل هم دا جی کم راجا باندې مشهور خپل نومې سرفراز دم پخپل ریټایرو د یو محکمه نه جی بل د دې کمې دوه نورې خوریانې وفات شوې جی دا غوم پیشن راتلو خو هغه کم پیشن مو جی هغه به د خوریانو لراتلو دا چې وي د دې نور سکونه وارد لورسو نو هغه به دې دې لا والا کېدو نو الانګي د دې دو پلار نیکه وخنم خجې دا د دې لپاتې دی الانګي د جمعه زمکه دا د دې دو پلار د دې جمعات له وقف کړي و الانګي دا سينو خاصه بي سوته خلکو او بل بس یو ژوندۍ یو خپل لایف او چا سره نه کار لرلې دی نه ژوند لرلې دی بس که سلام دی واچولو جواب به درکو دی نو کو بس لې بجی او جی گرانو کتون کو تاسو د دې غونډي خبرې هم اورېدې چې دا دلته د محله سیټیانو دلته کې آبائی اوسیدونکو خلک تو دلته کې جیداد هم خو صاحب به جیداد هم او دغه شان اغې نوکر پېشه خلک هم د سرکاري محکمو نه ریټایر شو داغه پنشن به تراتلو پاغه باندې خپل ژوند تیرولو خو دلته کې چې کله دا زویب شو نو دې لپاره بیا د تګ را تګ لپاره د سودا روړو لپاره هم سګنو دغه محلي ماشومان او خلکو بدیلا سودا اوړه روړه او دلته کې باغی ژوند تیرولو خو دې مرګ چې کوم دی د دې پته لګول چې دا چامړ کړی دی دا هم د پولیس لپاره اوس یو ډیر لوی چیلنج جوړ شوی دی ځکه چې تر اوسه پورې د دې پتهونه لګې دا نه رپورټ رالو او نه پولیس چرته کې پکې تفتیش کې پرمختګ کړی دی چې په دې کې څومره پرمختګ شوی دی چې آیا د دې قاتلان به گرفتار کړی شي او کنه په دې په انتظار باندې د محلي خلک هم دي او ټول خلک دا انتظار کوي چې دغه شریفان خلکو سره چا دومره زیاتې کړی دی په کار ده چې دغه خلک کیفر کردار ته ورسولې شي پروګرام به جاري ساتو اوس یو وړې شان دمې طرف ته
ګرانو کتونکو دا وخت د سرفراز اور فراجا کور مخې ته ولاړ یو او داغي یو بل ګوندی را سره موجود دی چا چې په دغه ریسکیو کې اغي برخه غسته و داغي لاشونه د ریسکیو والا هم نه اوچتول بیا د ایدی والا هم رااله اغه ډیر زیات په بد حالت کې موجود او داغي ګوندیان زړه کړي دي او اغي روچت کړي دي او هسپتال ته منتقل کړي دي بیا حالت داغي پوسټ مارټم شوی دی دار ته وای چې دومره سخت حالات او داغي د لاشونو دومره خراب شوی ریسکیو والا هم نه ورتله ایدی والا هم نه ورتله تاسو سمره داسې زړه وکوتا سر اوچت ک اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سر دا بس مال الله یو طاقت را کو چې هر سو مسلمانانو چې د کله دن نن وتم سره غد سه حالات پیو چې سره بالکل چا زړه نه شو کولی خو بس مال الله یو دسه وسرا کو دسه حل زمونګم کې دې شي کې دې شي مونږ ته کفنم نصیب نشي بس سر معاف پلا اللہ مالا دم رہی مت راکو چھے معاف پلا گاڑو پولے دا وی سل ڈبل ون ڈبل ٹو والا سر پا مالت کی جون سنگو داغی چھتا دم رجلو کو آیا داغی دا اخلاص دم رو داغی دل تکی دا شرافت جون دو داغی نا متاثر شوی وی چھتا غی سر دم رو مدد کولو بلکل سر دا ما اکی سالیج دے سر اکی سالیج کے مونگ چھ با وارو دا با تیرے دو نو مونگ با پی سر وارو نا پوی دو آوازو دا با منکل خود دی دسی اخلاقو چې الټا به مونږ ته ودرولو چې بچې داسې مه کوو داسې نو مونږ د هغې اخلاق نه متاثره شوي وو او مونږ به سر دا د الله مهرباني وه چې د دې په ځای بل څوکم سر مونږ به هم دا کار کولی ګرام کتونکو دا وخت را سره د هغې یو بل ګوندی موجود دی د دې کور ته مخامخ د دې کور دی هغې سره خبرې کوو چې دلته کې هغې ژوند څنګه تیر کړی دی تاسو مخامخ د دې کور وو د دې تر منځه وه چېرته جنګ جګړې راغلي دي که څه د هغې په لایف مایندې سره خبرې اترې کوو ستاسو ګوندیانو تاسو وته مخامخ کور دی په دغه څومره ټایم کې تاسو دلته راغلي ژوند کوي او په دومره ټایم کې تاسو کتلي دي چې د دې سره چېرته کې جنګ جګړې شوي یا دې په خپل منسو کې داسې اختلافات راغلي نه جی دا خو ډېر ښه خلک وو لکه مونږ د بچپن نه وړل د لکه لوشو پہله مونږ لاندې مالت کې اوسېدو اوس مونږ نه دلته شفټنګ زمونږ وشو او مونږ چې دا څومره آبادي کړې وه د دې زرینګانی کې شوې وه او دې مونږ سره ډېره مرسته خدای شته کړې وه او دا ډېر ښه خلک وو ډېر خاموشه خلک وو ډېر حیا عزت والا خلک وو دې کور کې اوسه پورې داسې خبره نه وه راغلی مثال خبره جنګ جګړه چې مونږ ته خبر شوي وو او نور دا یو ورو ورو دوه خویندې وې دې زیاتره فیملی چې کومه ده بهر امریکا کې ده انگلینڈ کی دا مثال خبر ہے اور دا پخبل سرکاری نوکران ریٹائر شوی ہو او بل جی دا دی چکم وقت دا ترکڑے ہو دی ٹول مالی علاقے سرا خپ مینا محبت باندھے خپ اخلاص باندھے زکا دی مالی علاقے کسے والا خلق دی سر دمنا منڈا تلو والا او دا پخبل زانی ڈیر خلق ہو جی تاسو دلته کې ګوندیان وای نو چې کله دلته کې دا ضعیف او بیماران او آیا هغه به تاسو نه هیلپ غوښتو سودار وړلو لپاره یا چرته کې خوراک تیار غوښتلو لپاره دا یې چرته کې هیلپ غوښته دي او جی بالکل ولې نه خو اخوین د چې کوم ویږي هغه ضعیف وي او ضرور چې کوم جی راجا صاحب دا خپل ټیکو دا بګرځیدو چلتا پرته سړیو جی دا بګرځیدې شو دی به زیاتره سودا بخپل وروړله دا سې کله کوم مقام براغو چې دا به زه نه وو نو اخوین د غرمانه خو نشو وته راوته نو دی یو نوکر ساتل او هغه باندې وکال مار کول هغه بشي وس بل غره وروړو په خلیبه مګه کولو جامع وینزل دار سبا هغه کول جی د دې واقعي نه وړاندې تاسو کتلی چې دې سره خبرې اترې شوې دي داسې د دې نه مخکې تاسو دې سره څنګه انټریکشن شوې دلته په دې محله کې او جی بالکل مونږ چې کله نقل راغو سهار داسې 11-12 بجو ټیم موجوده به د کړکۍ کې ناست د اخبار پړاول زموږ سره سلام دوا خامخا کېده بل به داسې بای چانس مونږ ته د غرمې ټیم کې یا د ماسخوتن ټیم کې چې کله مونږ بازار ته سودا ته روټۍ موټۍ لتلو مونږ سره بای چانس د روټو په دکان یا د جنرل سٹور په دکان یا د پی والا په دکان باندې ملاقات کېدو د کور د پاره سودا راغستان زموږ سره سلام دوا کېده ګرام کتونکو تاسو د دې ټولو ګوندیانو خبرې اترې وورې دي او دلته کومګه وګورو نو په دغه محله کې د چا سره هم شکایت نه راغلی نه چرته کې جنگ جګړه راغلی ده دلته کومګه وګورو پولیس د دې کور سیل کړی دی دې ته تاله لګولې ده او دلته کې یو پولیس اهلکار هم تعینات شوی دی چې دا شان د دې د کور نگرانی کوي دلته کې په محله کې دغه کوم چې د ګوندیان دي هغه هم په دې انتظار دي چې دا دومره ظلم شوی دی په کار ده چې دې دې تفتیش وکړی شي او دې کې ملوث کسان دې کې فرق کردار تا او رسولي شي دا دې چې کم حد پر استاد دې خبر ده نو سیټیانو محله کې بیا چې کم دا کاست ته دا زمونږه په پیښور کې بیوټي په لحاظ باندې انټيليجنس په لحاظ باندې یو غټ نوم دی او دې خلکو چې دې د پاکستان د پاره او بل وطن خلتي او دې کله کنټریبیوشن دې د دې مونږ سره چې څومره هم دا پاتې شي دي دی پکم ڈپارٹمنٹ کی پاتش دی خ کنٹریبیوٹ کرے دا او ٹول خل کے منی پدے کیس کی چکم تاسو خبرہ اکڑا
پدی کی خویندی او رونه چې دی اغي خپل کردار ادا کړی دی قوم او ملک د پاره او هغه کردار چې دی ډیر نیټ اینڈ کلین پاتې شوی ولې چې ډیر کلوز نه چې دی دا خل چې دی پی جنما چې دی هغه د پاره ملک او قوم د پاره خپل خدمات کړی حکومت وقت چې دی آ چې دی د داسې خلکو چې ان میرډ وی یا چې دی پخپل زندگی تیری پکور کی پراتی دا اغی وارثان چی دی دا اغی غوز با بعد خل با چی دی پخپلو رشتہ دارانو کی دولت دا پارا جائیداد دا پر خپل کسان مڑکی کہ چرتا منگا داشین کتلی دی چی یوک فریق رامہ کی شی ایف آئی آر کی ابل اور سرش یا غور سر جوڑا ہو کی پا داشین کی سنو کی پکار دائی چی حکومت وقت چی دی اغا خپل کردار ادا کی چی دی سڑی چی دی ب خویند رونو چې دی ان میرډ پاتې شو او ډېر ښکلی کردار ادا کړی دی دلته کې درې کسان درې د خار په منځ کې کسان مړه شوي دي آس پاس چا ته پتم نه لګي د دې نه دا هغې کړي کېږي چې دا یو منظم طریقې سره د دې مرډر شوی دی او د دې مرډر هغه کول پکار دی چې سی ایم شو آی جی شو هغه ته چې دی پا سائنسی بنیاد بانے پا ماڈرن ڈیوائس پا ذریعے بانے چی دا دی ٹولا ڈیٹا کلیکٹ کی بعد ٹائم کی داشے اغیق کڑی کی گی چی پا پوست مارٹم کی پتہ نہ لگی بعد ٹائم کی خودکشی داشے میں چی اگے پتہ نہ لگی چی کل زمونگا تبتیشی نظام مضبوط چی کرائم کنٹرول برا چی خل با جرم طرف پلت توجہ نیچی کولے آوی چی ارکا زد جرم حکم نو زد انویسٹیگیشن ایجنسی نا بچ کے دے نشما زما غاڑی ته بلات را دی او چې کله دا یغه ته یغه شي چې نه دا انویسټیګیشن زمونږ دومره کمزورې دی چې دی ما ته نشي راړتل هغه وخت کې چې دی بیا دی کوشش کوي چې کرائم به ورځ په ورځ زیاتیږي نو زمونږ دلته کې د پولیس دا شی کردار پاتې شوی دی چې خپل افسران تر اوسه پورې چې دی هغه چې دی باره کې معلومات اونکړي شو نو په دې کیس کې د دې کردار چې دی ډېر یغه دی بعد ٹائم کے گورا آشادیب والا کیس کی چدی بیا فیک ویڈیو چدی جوڑا کی دیش شزون و سرا پا معاشرہ کی چدی پا دی بان اگا اعتماد ختم شو اس چدی خل چدی پولیس سٹیشن تم ندی عزتدار سڑے چدی نک ایف آئی آر کا درے نکایا وہ چیئر دیا ما چدی ایک کئی بالکل جی چی اوکواڑی ہر یو شیش تا دے خود دل تکی کتا سو گوری پتانا کی چې مرزا سے خپل کوټ سے او دو کوټ سے خودی نور ټول کوټ سے غیب شي دا غي بنیادی مطلب دا چې تھړې دی راشي او زمو چې کم وخت خبره یې اگدي کیږي نور دینه کیږي دل تک یو څه شي اگدي دل تک ستا چې دی د بجلی ریډینګ د ستا پته لګي چې کدا مړو خو د دې ب بجلی ملي هم داشه آن پاتې شي کدا شپې ټیم کې مړي وي دا هغه نه پوسټ مارټم نه دا پته لګی چې دا کله مړ شي ستا د موبایل د هغه نه دا پته لګی چې دا کله هغه چا سره اخیری خبرې شوی دی هغه ته به پته لګی چې اردا د هغه موبایل ډیټا نه پته لګی چې یاره څومره وخت پورې چې د دې موبایل یوټیلایز کړو ستا چې په سوشل میډیا باندې نن سبا هر یو تړې غي دا غي نه پته لګی چې یاره دا څومره وخت پورې چې سوشل میډیا دې استعمالوله د دې چې دی دا پته لګي چې سحر به دې روټې ته راوتو ګرمې به دې روټې ته راوتو دا ټول شي زونه چې دی کتلې کیږي چې په دې بنیاد باندې دې چې دی تفتیش چې وکي نو هغه اصلي مجرمانو ته چې دی را رسېدلې شي که کونډي بند وي د هغې جدای هغه دی چېره د څه ټایم نه دا کونډي کړې ده بل چې دی چې د سره په ټلیفون باندې د چا رابطه وي هغې کې لوکیشن پته لګي هغې کې چې دی دا پته لګي چې ټایمنګ څه دی بیا چې دی د ده موبایل چې آن وي د ده جدا هغې کړي کېږي چې آف وي د ده جدا په سوشل میډیا په طریقه باندې چې دی دی د هغه پوره هغه چې دی ډیټا چې کولی شي که د هغې سوشل میډیا اکاؤنٹ وي په هغې باندې چې دی په اسانتیا سره چیک کېدی شي چېره دا څه هغه دی څنګه مړ شوي دي ولې مړ شوي دي ولې چې کله انسان مري دا حالات چې دی ټوټلي یو انبیلیویبل یغي نو دی چې دی زندگی یو ډیر غټ نعمت دی او دا نعمت چې تا نه دي نو دی د پاره دی ډیر منډې تړې وي ځان بچ کولو کوشش کوي داسې او بیا چې د زندگی په داسې سټیج باندې نو اچرتم مرګ ته چې دی غاړه نه کېدی
تبه تغاړه کې دی خو مرګ تنیخ کې د د بچا علاج کړي اغه ډاکټران د ایگزامین کې اغه خلط ایگزامین کې نو دی بچ دی اصلي سړی تور اسيږي او کچرته اصلي سړی دن سبا د حکومت یې غدي ولې چې د په حق کې اوس پوری سوک نه دی راغلی اغه ته پکار دا چې دا نیچرل ډیت نه دی دی ته پکار دی چې راشي او خپل یې غثره په دې یګ کې کچرته ټول متفق وي نو حکومت کچرته د چرته ویلی کړي چې خپل جائیداد چې دی یغه ته ورکی حکومت ته ورکی یا چرته چیریټی ته ورکی ارګنایزیشن ته ورکی چې د الله او د الله د رسول په طریقې باندې چرته جماعت ته ورکی نو هغه شذورو باغ یې کړی وي هغه نه بدا پته لګی چې فائدہ یې چاته وا او د دې چې جوندی او نقصان یې چاته گراؤنڈ کتون کو داو د سیٹیان محلے کم پروگرام پائے کہ مونگتا ستا او خول داغی گونڈیان چکم دی آگے ہم بار بار دا خبر کولا چې دا آبائی دل تک آباد دی او شتمن خلق دی او د دین علاوہ آغا ٹول نوکر پیشہ خلق کو آگے پا سرکاری اداروں کے پخخ عہدوں باندھ پاتی شوی دی او د دے ملک خدمت کرے دے خوالے کنن داغی وارثان نشتہ دے یا داغی نور رشتہ داران دل تپ خبر کی نزدی نشتہ نو داغی بیا دا حل لے چدا آگئی د مرگ پتہ ہم نے لگی او کلا ہم دل تک چدا سی واقعہ مخې ته کیږي نو بیا د پولیس لپاره ډیر زیات لوی چیلنج جوړیږي او دا واقعیا هم د پولیس لپاره ډیر زیات لوی چیلنج په دې باندې جوړ شوی دی چې دلته کې تر اوسه پورې د دې د مرګ پتا نه ده لګېدلې چې د دې مرګ تر کومه پورې ملوث خلک په دې کې شته دی او یا د څه د وجنا د دې د مرګ شوی دی دلته کې دغه درې واړه کسان په دغه کور کې تقریبا ویلې کیږي چې د هفتې نه زیات مړه پراتو تاسو د هغې ګاونډیانو خبرې هم واورېدې چې هغې کله دا واقعیا پولیس ته رپورٹ کولا نو هغه ته معلومه شو چې دلته کې سمیل دی او دا سمیل د سره وجې پولیس راغلې دی دا غې نه پسې کاروایی کړې دا او دغه لاشونه چې کوم دینو اغا اوم دغه غونډیانو په خپل لاسونو باندې هسپتال ته وړي دي یقینا دغه غونډیان هم د دې مطالبه کوي چې دومره شریفان خلک وو دلته کې ژوند تیرولو په کار ده چې دغه د کم کسان چې مړه شوي دي د دې د قاتلانو پته ولګي او بیا معلومه شي چې دې شاته څوک ملوث وو دا د پولیس لپاره هم ډیر زیات لوی چیلنج دی او راتلونکي وخت په خای مونږ ته چې آیا د دې قاتلان گرفتاری کی کنه زمونږ پولیس سره تفتیشي نظام چې کوم دی نو هغه دومره ښه دی مضبوط دی او کنه دی مونږ ماډرن ټیکنالوژیز او ماډرن ډیوایسز په دې کې استعمالولی شو زمونږ سره مدد کولی شي کنه دا به راتلونکي وخت ثابت دا وو د محله سیټیانو پروګرام او دا غي کیسه او دا غي د غونډیانو خبرې اترې اوس بزو ثوابې طرف ته ثوابې طرف کې هم د ظلم انتها شوی دا د بجلی په تنازیا باندې د بجلی بل په تنازیا باندې جګړه شوی دا مونږ وکړه چې 5000 روپے بل راغله او 100 ورځې وړاندې پای باندې جنگ جګړه شو او یو تن راغله د خپل خزم وجلې دا او خپل خواخې هم وجلې دا دغل تک یدین علاوه یو زنانه په دې پیخه کې جوبل شوی هم دا هغه د مرګ نه بچوي دا خو په زخمی حالت کې اوس هم په هسپتال کې پرته ده وخت دا به ثابتې چې آیا دلته کې دا واقعي راځي د دې پشا باندې سه عناصر دي دغه قتل ولې وکړي شو خو د بجلی بل آیا صرف واقعي چې کوم دینو دی جګړې دغه سبب جوړ شوی دی کنه دي شاته نور هم سدي بل خبره دا هم کیږي چې دغه کم ځانانه مړه شوی دا داغي په ګیډه باندې ماشوم هم وکم چې لا تر اوسه پورې د دنیا ته نور راغلی دغه قتل پکې بل هم شوی دی او انتهایی ظلم شوی دی په دې باندې به خبرې اترې کوو زوبا ثوابې ته د دغه کم کسان چې مړه شوی دي د دې خاندان والے سره خبر کوو چې اصل کیسه سوا او دغه جنگ جګړه په سبا باندې شو مونږ سره اوسئ.